Dear Assalamu Alaikum. So I'm making the friends. I made the room cover. It's a way. Dear Mazidar Suhana Muslim. Sunday, the weekend, the Mungam free. I'm going to go to the church. I'm going to share. Keep a jet, that's a boot. As in that, the sun. That's the only Margaret did a Kali. I wish the Kali, huh? The Kali. The Bagabi. City expensive ala kada da yawam kaleri o Europe countries ki ji sumra to village side to ji no mazai de ra had nasi hoy sumra village side to ji zakachi cities photo la ga building mun di yo shan building mun di wa ga yo shan hale او د زندګۍ خلا او قدرت خلا او قدرت نزاری دي کمی دي او غب بیا جی ست سمرا دی هات سایڈ تک دی نو آغا ما زبا تیی نیا ما زبا خری دو دیر کلی ترتیب سرا کلی طریقی سرا دا ملکون جون دی دیر نزدار منظم طریقے ہر چیز ہر سب خپل ځای برابر ہر ځای کې د ناستې لپاره ماشومان لوبو لپاره یو خپل سپیشل سپاٹ په جوړې وی ای پی چې هغه کې وړ لوبې کوي لکه مزید لپاره کینی ریسٹ کوي سکون کوي مزه اخلي دیر خاموشی دے گا صرف چرندو پرندو آوازو نہ باؤ رہی یو خون ملاوی گے انسان تا دیکھی د زندگی او خوان دی او قدرت دی او عجیب شان دی او عجیب نظاره دی او مزه ده په دې زبان دی چې داسې حد ترجیح ښکلا او حسینوالی دی چې مثال یې نشته هغه
راغلی دی کنه کتابونو کې او حدیث کې چې دا غیر مذهب د پاره دا دنیا کم دی نو دا جنت دی او واقعي چې وګوري نو جنت یې جوړ کړی ځکه چې د ښکلا سره سره چې د زندګۍ د اوسېدو څه قسم ضروریات دي څه قسم څه دي چې د انسان د ژوند نه لپاره څه قسم ضروریات دي نو هغه دلته بس داسې په پټو سترګو میلامیږي انسان ته چې ته به تصور نه کړې او بیا هغه خپل ملکونو سره کمپیر کړي نو ډېر عجیب به درته تیر شي او موږ ته خدای په دې دنیا جنت راوښود او انشاءالله چې سره د ټولو مسلمانانو به که خیر یا آخري دنیاي جنت ته به هم ټول ځو د خیره خو ډېره عجیبه ښکلا ده دلته یار څومره ډیپ نه نوځي زه خپله هم دومره ډیپ نه یم ګرځېدلی دا اوس هسې مې داسې آوټینګ کړو شو مېنه دلن داسې لږ دننه دننه کورونو کورونو کې وګرځه کوڅو کې وګرځه